بسم الله الرحمن الرحیم په تیر درس کې مونږه په کنټرول پنل کې په بایک لاکر او آٹو پلی باندې خبرې وکړې. ویډیو مې جوړه کړې وه، یوټیوب کې ما چولې وه، کېدای شي تاسو کتلی اوسي، ځکه دلته بیا هغه درس بند شو که ستاسو په یاد دي که نه وخت زیات ونیو. نن کریډینشل مانیجر، ډیټ ان ټایم، ډیفالټ پروګرام، ډیل ټچ پات او ډیوایس مینیجر او ډیوایس ان پرنټر باندې خبرې کوله. خیر څه دی کې دونه خبرې نشته، دي عادي عادي مسایل دي. پکې کریډینشل مینیجر دی دپاره استعمالیږي چې زه کله بعضې انټرنیټي صفحې اکسس کوم، هغه کې زما اکاونټ دی که نه، زه خپل یوزر لیکم او پاسورډ لیکم، هغه دا ځان سره سیف کوي، یا د نیټورک د طریق نه زه هغه بل کمپیوټر سره وصل کیږم، زما سرورون کې سرور دی، هغه سره وصل کیږم، د هغه آی پی او پاسورډ شیان سیف کوي. هغه کوم ځای کې سیف کیږي؟ هغه دلته سیف کیږي. دلته چې کله راشي تاسو وګورئ، یو ویب کریډینشل دی، یو ونډوز کریډینشل دی. زه ورته ماته ونډوز کریډینشل معلومات راکړه، کوم پاسورډ یې ځان سره سیف کړی که نه، ګورم یې، په دې کلیک کوم، چې کلیک کوم ګور دونه پاسورډونه ځان سره سیف کړی. ما ته وایي تا په ونډوز کریډینشل کې که نه یو دا آی پی په نیټورک باندې اکسس کړی ده، یو دا اکسس کړی، دا زما د یو سرور آی پی ده، دا زما د بل سرور آی پی ده. په دې چې کله کلیک وکړم دلته ماته وایي چې دا ګوره د دې دغه آی پی د کوم کمپیوټر ده، وایي د آی ټي سرور په نامه باندې یو کمپیوټر دی، دغه آی پی ده او دا پاسورډ دی. دې بل دا بل هم کتل غواړي، په دې کلیک وکړه، دا هم ماته ښیي. ماته وایي دا چې دی د نیټورک اډرس دی، دا چې دی یوزر اډمنسټریټر تا چې دا اکسس کله او پاسورډ یې دلته لیکل شوی دی. که غواړي دا ریموو کړي، ریموو کولی هم شي، ایډټ کولی هم شي. دا دې دپاره استعمالیږي دا کریډینشل. او ویب کریډینشل چې کله ویب د تاریخ نه، د انټرنیټ د تاریخ نه بعضې انټرنیټي صفحې ویبسایټونه زه اکسس کوم، هغه معلومات کریډینشل دته څه کوي؟ سیف کوي. نو دا دې دپاره استعمالیږي. که چیرته غواړي چې دا معلومات ځان سره سیف کړي، بیک اپ کړي، کولی شي دي ځینه بیک اپ کریډینشل باندې کلیک وکړه. چیرته یې بیک اپ کړي، زه ورته انتخاب کړه، ډیسکټاپ کې بیک اپ کوم، د چا په نامه باندې زه ورته یم چې My PC credentials دې باندې مې سیف کړم، سیف مې کلک کړم، فقط نیکسٹ باندې کلک کوم. او ما ته وایي چې کنټرول آل ډیلیټ پریس کا، تر څو چې دا ستا هغه بک اپ شي سکیور شي. په دې باندې کلک وکړه، دا اوس ګورم مانه بل پاسورډ غواړي. په دې خاطر باندې چې ستا دا پاسورډ دا هغه چې دې سیف کړی که نه، هلته چې بل څوک ورته لاسرسی پیدا نه کړي، ما ته یو پاسورډ ته راکړه. زه ورته لیکم چې اسد 813 اسد 813 دا مې ورته ولیکو، نیکسٹ مې کلک کړو او فینش. د بیک اپ واز سکسسفل، دغه معلومات چې دي په ډیسکټاپ کې سیف شو. دلته تاسو راځئ سدا مینیمایز کوم، وګورئ ډیسکټاپ کې دلته سیف شوی دی. خو دا چې څوک خلاصوي بیا به ته هغه پاسورډ غواړي، او دې کې چې شی دي زما د سرورونو د شیانو پاسورډونه دي. که آینده کې خدا نه خواسته مانه دا پاسورډ یاد ووځي او ماته معلومات نه شي، زما د دغه آی پی لس یو سلو پنځوس سل دیرش آی پی پاسورډ چې یو سرور پاسورډ چې دي، هغه ماته دلته ښیي، دې ذکر ته ښیي، یا زه نه اوس بل کسې ګوري دلته معلوماتو ته ورکوي. نو که چیرې دا کار ونه کړو، دا معلوم مانه مثلا د یاد وته، بس بیا پات دی، بیا مجبوره زه پاسورډ ریسیټ کوم، نور شیان دا دې دپاره استعمالیږي. نو که چیرې غواړي چې دا بیرته مثلا دا ما ډیلیټ کړه که نه، دا مې ډیلیټ کړه، فکر مې نه و، دا مې ډیلیټ کړه او دا بل مې ډیلیټ کړه، اوس تا نه پاسورډ یاد ووته چې د لس یو سل پنځوس سل پنځوس آی پی یا د سرور کمپیوټر هغه پاسورډ چی شو، بیرته راځه دې ځینې ریسټور کړه، ریسټور کریډینشل باندې کلیک وکړه. چیرته دی ستا فایل؟ زما فایل دل ډیسکټاپ کې پروت دی، مخکې مونږه سیف کړه، بیک اپ هم واخیستو. اوپن باندې کلیک کړه او بیا نیکسټ باندې کلیک کړه. بیا ما ته وایي چې پریس کنټرول آل ډیلیټ ټو کنټینیو. زه څه کوم؟ کنټرول آل ډیلیټ باندې کلیک کوم چې مانه اوس هغه پاسورډ غواړم، مخکې مې چې ورته ورکړو. په دې خاطر داسې نه شي چې څوک بل دا بیک اپ ریسټور کړي او ټول معلوماتو ته هغه شي ښکاره شي چې پاسورډونه چیرې. نیکسټ باندې مې کلیک وکړو او فینش باندې وګوره، هغه بیک اپ ما بیرته دلته څه کړو، ریسټور مې کړي ځکه دا د ګوره هغه آی پی ان هم راغلی، پاسورډونه هم راغلو، کمپیوټر نومونه هم راغلو، ټول شیان دلته راغلو. دا دې دپاره استعمالیږي. خو ستاسو پورې ارتباط نه لري، دا زیاتره آی ټي کسان استعمالوي. صحیح ده، بل مونږ سره ډیټ ان ټایم دی، او بل ځل مونږ ډیټ ان ټایم باندې خبرې کړې وې، چون ریکارډ کې نه وي، نو بیا غواړم چې دا خبرې وکړم چې ریکارډ شي. که ستاسو د کمپیوټر تاریخ ګډوډي، اوس مثلا سید اول میاشت دویشتم تاریخ دی 2022، که ساعت نور شیان غلطی کولی شي، دې ځینې جوړ کړي. ډیټ ان ټایم ته راځئ، درې برخې لري، یو ډیټ ان ټایم دی، یو اډیشنل کلاک دی، یو انټرنیټ ټایم دی. که چیرې اول تاسو کوشش وکړئ ټایم زون بدل کړئ خپله، کوم ځای کې چې اوسیږي هغه ځای انتخاب کړئ. د انتخاب لپاره چینج ټایم زون ته راځئ، مثلا تیار کابل انتخاب شوی، که بل ځای انتخابولی شي، مثلا اسلام آباد، کراچۍ، په همدې شکل نور ځایونه ما دا انتخاب کوو کې مکلک. دا غو نه وروسته راځئ ډیټ ان ټایم ته،
دیز نتا سو کول شي مثلا تاریخ جوړ کې او دیز نه ساعت جوړول شي ایم او پی ایم دیز نتا سو جوړول شي زما د کمپیوټر ساعت درس برابر دی زګوت نه هم ک بیا د مثلا کال یا میاشت کې تغیرات راوستله کورس کې تغیرات راوړي خودل دی کمیاش کې تغیرات راوړي په دې کلیکو کا میاشت راځي کدی کال کې تغیرات راوستله بیا په دې کال کلیکو کا اوس ګورم کلونو کې تغیرات راوړي مثلا ضرورت 2022 صحیح ده میاشت جنوري صحیح ده او تاریخ دا صحیح ده بالکل صحیح ده اوکے باندې کلک کوم نو هغه ما سره سکیږي سیټ کیږي کما تغیرات پکې راوسی بل اډیشنل کلاک کچیر تاسو دلته راشي دغه سات د کونج ته راشي دی نوټیفیکیشن ایریا ته راشي دلته ماته یو سات دی دا لوکل سات دی د کابل که ته غواړې چې 2-3 سات نور یا یو 2 نور ساتونه ورسره اضافه کړي د خارجي ساتونه نو دې ځینې ته کولی شي زه ورته هم چیره شو دس کلاک د کمزی کلاک ماته وښه زه ورته هم چې د اسلام آباد کراچۍ ساتو ماته وښه زمونږ یو دفتر هلته دی زه غواړم چې همزمان پوه شم چې دا اوس چې دلته په کمپیوټر ته ناست یم پاکستان کې 100 بجې دي په همدې شکل باندې بل دا سات ماته وښه د کمزی د لندن دی یو دفتر زمونږ په لندن کې دی زه غواړم چې همزمان پوه شم چې هلته شپه دغه ورځ د کله کله مجلسونه کوو خبرې کوو په دې خاطر باندې نو دې ځینې کولی شي هغه نوم بدل کړي ورته رینیم کړي دلته ګورم ما یو کې لیکلی دلته پاکستان لیکلی اپلای کلک کوي اوکے کلک کوي دلته تاسو راشي اوس د لوکل ټایم یعنې د محلي ساعت تر څنګ مونږ ته 2 ساعته نور مخې ګورئ یو چې دی لوکل ټایم دی ما سره یو پاکستان دی یو یو کې دی یو کې کې وایي چې تقریبا د سحر 9:30 تیری دی او پاکستان کې تقریبا خو نیم ساعت مونږ مخکې دی کنه هلته چې دی 2:30 دلته چې 2:30 دی نو دا دې دوپاره استعمالیږي که چیرې ستا ساعت غلطي مثال په طور زلته راغلم ساعت مې دلته 11:00 انتخاب کړی تاریخ هم زما غلط دی مثال په طور ما 14 تاریخ انتخاب کړو خو تا سره نه اوس جانتري شته نه ساعت لاس کې سره شته چې دا ته جوړ کړي خو انټرنیټ د کمپیوټر کې وصل دی غواړي چې د انټرنیټ د طریقې نه دا ټول ساعتونه جوړ کړي که چیرې ستا لوکل ساعت خراب وي مثلا زما محلي ساعت خراب دی د پاکستان او د نور ځایونو خراب خیرته هغه هم غلط خیرته ګوره نو څه کوم که غواړې د انټرنیټ د طریق نه دا ټایم ساعت جوړ کړي اپډیټ کړي دلته راځي انټرنیټ ټایم ته چینج سیټنګ باندې کلک وکړه او دلته اپډیټ باندې به کلک کړې اوس کاروالی نه کوي ځکه نه کوي چې زمونږ انټرنیټ وصل نه دی څه کوم انټرنیټ سره ځان وصل کوم دلته راغلم وای فای سره ځان کنیکټ کوم دغه وای فای ما واغسه کنیکټ مې ورته وویلې لږ منتظر کیږو چې دا کنیکټ شي چې کوم یو وای فای کار کوي زمونږ خدا دې کنیکټ شو صحیح شو د سر زه کنیکټ شوم اوس ورته اپډیټ تاسو دلته وګورئ ګورئ دیس ګرس جوړیږي خپل سر باندې اپډیټ باندې کلک کړو دا ګور بیا ته جوړ شو کابل کې لوکل ټایم دونه دی پاکستان کې دونه شټول شان جوړ کړ تاریخ هم راته جوړ نو دا دې لپاره استعمالیږي سات او د شان دیس نه جوړول شي بل ډیفالت پروګرام دې په اړه کې مونږ مخکې خبرې کړې وي ډیفالت پروګرام څه کار کوي مثلا زه کدل تر راشم ورډ پروګرام خلاص کوم ورډ پروګرام ما خلاص کوم اصل ته یو انټرنیټي ادرس لیکم www.google.com دا مې ولیکم صحیح شو زه چې کله کنټرول ونیسم په دې کلک کړم دا صفحه ما ته 25 کې خلاصه شي بای ډیفالت 25 کې خلاصه کې ګوګل کروم کې خلاصيږي صحیح ده دا ولې خلاصي کې ځکه دا مونږ په انټرنیټي صفو د خلاصول لپاره مونږ ګوګل کروم انتخاب کړی چیرته مونږ انتخاب کړی دغه ډیفالت پروګرام کې مونږ انتخاب کړی مونږ ته وویل چې هر انټرنیټي ادرس زه خلاصوم هغه 25 کې خلاصيږي ګوګل کروم کې خلاصيږي هر ویډیو چې زما په کمپیوټر کې پراته ده زه خلاصوم 25 کې د خلاصي په دغه کې د خلاصي ګوري زه راځم دلته راغلم مای کمپیوټر ته دیز ته راغلم دیز کې مثلا ما سره دغه یو درس دی په دې باندې ما کلیک وکړ چې زه کلیک کوم دا پسې کې خلاصيږي اوس ګوره ویلسی پروګرام کې خلاصيږي په همدې شکل نور درسونه دي مثلا ما سره دلته دا دی دا چې کلیک کوم په ویلسی کې خلاصيږي ولې په ویلسی کې خلاصيږي ځکه دا ورته مونږ دلته انکړی دی ځکه ډیفالت پروګرام کې دلته زه راځم زه ورته هم چې نه څه کوم سیټ یور ډیفالت پروګرام ته راغلم دا مونږ مخکې ویلو سیټنګ کې خو دلته بیا راغلی دلته راغلم ګوره ما هغه سیټنګ درس خلاص کړ زه ورته هم وروره چې ویډیو همیشه خلاصو ما اوس ګوره ویډیو د پر چې انتخاب شوی ویل سی مخکې ویل سی کې خلاصې دل زور تم ویل سی باندې انتخاب ما ده چې شی به انتخاب ده مې نه خوخیږي ما سره بل پلیئر دی پنوم د کام پلیئر دی کې ما ته خلاصي دا ډېر خپل پلیئر دی ما خوخیږي ټول ویډیوګان چې زما په کمپیوټر کې دا غره پدې کې خلاصيږي بس د نورو سبا پدې کې خلاصيږي هغه دوه ویډیوګان چې ما مخکې کمپیوټر کې خلاص کی دا غو فارمټ باندې بدل شوی څه ما دلته بدل کړ بل ویب براوزر په انټرنیټ کې چې شی زه براوز کوم خلاصو ما 25 کې خلاصي ګوګل کروم انتخاب شوی زه ورته نه دی کې نه خلاصي کې چې خلاصي ما سره فایرفاکس هم کمپیوټر کې انسټال دی مایکروسافت ایج هم انسټال دی دا نور پروګرامونه دي چې د پواسطه باندې مونږ کولی شو انټرنیټي صفحه خلاصي کو زه ورته فایرفاکس کې خلاص شي دا مې ورته واغستو اوس زه دا بندوم ګورئ راځم دام بندوم اول راځم مای کمپیوټر ته ځم ګورم ما ویډیو په څه کې خلاصي کې کوسه خلاص کوم ویډیو فارمټ خپل بدل کړم مخکې ویل سی وکنه اوس کام پلیئر دی کلیک وکړه اوس په کام پلیئر کې خلاصي کې مخکې په ویل سی پلیئر کې خلاصي دی
دا ولی زکه تا ورته فارمټ بدل کړل دا اوس وګوره کغه نور ویډیوګان ته لاړ شم هغه هم بدل شوی دا اوس وګوره دا هم دلته بدل شوی دی نو دا د چی شي کارو دا د ډیفالټ پروګرام کارو او اوس که زه لاړ شم انټرنیټي ادرس خلاصوم د مثال په طور باندې زه راځم لیکم ورته یم ورو ماته www.google.com ته پکار دی زه غواړم دا خلاص کړم کنټرول چې کله ونیسم پرې باندې موس باندې کلیک وکړم اوس ګوره ګوګل ډاٹ کام ماته خلاصیږي خو دا ځل به په ګوګل کروم کې نه خلاصیږي په فایرفاکس خلاصیږي دا اوس وګورئ دا فایرفاکس دی دا بل پروګرام راغی دا ګوګل کروم دا اوس څه دی دا ګورئ دا فایرفاکس خلاص شو مثلا ولې ځکه موږ ورته وویل هدایت هم ورته ورکړي چې ته به دغه شیان په دې کې خلاصې او دا د پروګرامونه په دې کې خلاصې په همدې شکل مختلف نور شیان دلته دي ګورئ کنټرول پنل ته راځئ ډیفالټ پروګرام ته چې راغلی دیز کې راځئ وګوره مختلف نور پروګرامونه دا موږ لوستي دي خو ستاسو د یاد وتلي دي ایمیل دی د مثال په طور باندې ایمیل دپاره څه انتخاب شوی دی دا اوس وګوره دا میل انتخاب شوی دی فایرفاکس د نور شیان نه دی انتخاب شوی کولی شئ زه اوټلوک ورته انتخاب کړم ګورئ زه راغلم څه چل مې وکړو ګوره تاسو ښه سی وګورئ بیا مې دلته راغلم ورډ پروګرام خلاص کړو زه دلته خپل ایمیل ادرس لیکم isaifzada@gmail.com دا مې ولیکه دا اندازه ورته لږ زر غټوم داسې چې تاسو ته معلوم شي چې کله زه انټر کلک کړم لینک یې واغسته کوم انټرنیټي ادرسونه چې تاسو په کمپیوټر کې لیکئ انټر کلک هغه خپله لینک اخلي لینک په دې معنی چې کلیکو کې خلاصیږي خپل پسند ته صحیح ده او لینک چې نه هغه داسې ګوره دا اوس نه خلاصیږي څومره کلیکونه چې وکړي نه خلاصیږي ځکه لینک نه لري او دا چې دی دا اوس لینک لري چې کنټرول ونیسه کلیک خلاصیږي زه چې اوس دا ایمیل خلاصوم ګوره په دې کلیکوم په دې مې چې کلیک وکړو یک کلیک مې وکړو تاسو وګورئ دا ایمیل په چیز کې خلاصیږي میل ورته راغی دلته میل راغی کرا نه غی زه ورته چې نه دا د میل کې نه خلاصیږي دا د چیز کې خلاصیږي دلته راغلم ورته میل ایمیل دی چې دی دا په آوټلوک پروګرام کې ماته خلاصیږي آوټلوک پروګرام څه دی یو بل پروګرام دی دا د ایمیل کمیونیکیشن لپاره استعمالی کې چیرته وغواړي چې دی جن بل د ادارې تر ایمیل ولګي اسناد ولګي د غیس خواهوال واخلي د مجلس اجنډا ولګي ټول د رسمي دفترونو کې آوټلوک څخه استفاده کوي مونږ تاسو خو تر اوسه د کم ایمیل کمیونیکیشن نه کړو وروسته به ان شاء الله درس کې وایو خو رسمي کارونو لپاره رسمی دفترونو کې خلک آوټلوک څخه استفاده کوي اوس زه همدغه هغه باندې کلیک کوم ګوره کنټرول مینیو په دې مې کلیک وکړو دا ځل به څه کیږي هماغه لینک به ماته په آوټلوک کې خلاصیږي ا کلیک مې وکړه دی اوس ګوره آوټلوک راځي لږ به صبر کوي تاسو ورته دلته ګوره مانه پښتنه وکړه مایکروسافټ آوټلوک یو آر هولډینګ ډاون د کنټرول کی ډو یو وانټ ټو سٹارټ آوټلوک ان سیو موډ نو باندې کلیک ګوره آوټلوک پروګرام اتوماتیکلی سیږي ماته خلاصیږي دلته اوس آوټلوک پروګرام دا دی خلاص شو نو ډیفالټ پروګرام دی لپاره استعمالیږي چې تاسو دا غزینه کول شي دا غي اصلي هغه پروګرام چې هغه باید پکې خلاص یا بدل را بدل کی پر صورت زبیل تر اغلم د دې کی ایمیل لپاره مې میل واغست میل یو بل بخش دی پروګرام دی موږ سره په وینډوز کې چې دا غلط تاریخ نه مونږ کول شي ایمیلونه ولیکو مونږ سیټینګ کې دی په اړه کې خبر کړو تاسو د یاد وتلی دی نو دې ځین تاسو دا کار کول شي دا مونږ بحث کړل لستم دی بلې لیکلي اسوسییټ ا فایل ټایپ اور پروتوکول وذ ا پروګرام دا څه د پاره استعمالي کې ګوري دا ماغه خبره ده فایلټ لکه مخکې ما یو هغه باندې کار وکړو دلته تاسو ته ما ټول تشریح کوم دا ماغه وینډو ما تخلاصې مثلا ته وایي چې جی پی جی فایل نه د کچیش کې خلاص شي ایم پی 4 ویډیوګان د کچیش کې خلاص شي صحیح ده همداسې نور پروګرامونه د کچیش کې خلاص شي هغه دې ځنه مونږ کولای شو ګورل تل کې لري چوز ا ډیفالت اپس بای فایل ټایپ په دې باندې کلیک وکړه مونږ ته بل صفحه خلاصيږي دسي دا صفحه چې خلاص شوه ته دې صفحه کې کمپیوټر ته مشخص کولای شي چې کوم پروګرامونه دغه ایکستنشن ایم پی 4 په دې کې خلاص شي کوم ویډیوګان چې دغه ایکستنشن فایلونه چې دغه ایکستنشن ایم پی 3 په دې پروګرام کې خلاص شي کوم فایلونه چې دغه ایکستنشن ایم پی 2 سي هغه په دې کې خلاص شي دا اوس وګورئ ا دلته اوس تاسو یو مثال درکوم ګورئ مثال درکوم دلته تاسو اوس وګورئ یو ویډیو فایل انتخابوم ویډیو فایل نسمه په خیر بره دلته دلته ګورئ ایم پی 4 انتخابوم ایم پی 4 بلاندې زوي ملان دي لاندې راځم ا انت ات ام ترې شمه امتا ام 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 پی 4 ای بی سی ڈی دا ډیر زیات دی دا ټول هغه فایلونه چې تاسو په کمپیوټر کې استعمالیږي دا ایکستنشن دی ایکستنشن مخفي نوم ته ویل کیږي خاص نوم دی لکه څنګه خاص نوم دی ګوره اوس دلته لازم تاسو صبر وکړئ دلته دا ورډ پروګرام نه دی دا زه سیو کوم ای سیو میکو چیټ براوز ته لاړم ډیسکټاپ کې می سیو کړم چا په نوم باندې مای ډیټا په نوم باندې سیو کړم مای ډیټا په نوم باندې مونږ ته خو دا فایل ښکاری تاسو فکر کوئ چې دا اصلي نوم د مای ډیټا دی نه
کمپیوټر دا د مای ډیټا په نامه نه پیژني، کمپیوټر دا یو بل نوم باندې پیژني چې هغه ته ایکسټنشن وایي. هغه تاسو څنګه معلومولی شئ؟ داسې هم کولی شئ چې رایټ کلیک وکړئ، پراپرټیز سره شئ. پراپرټیز کې هم درته موږ ته ښیي، ګوره ډی او سی ایکس د دغه مخفي نوم دی چې کمپیوټر یې په هغه اساس باندې پیژني. که غواړئ چې دلته تاته وښیي، بیا به راشئ. چیرته به راشئ؟ دلته به راشئ، همدغه مای کمپیوټر به خلاص کړئ، ویو ته به لاړ شئ، فولډر آپشن ته به لاړ شئ. فولډر آپشن کې دلته ګوره ویو کې لیکلی دی هایډ ایکسټنشن فور نون فایل ټایپ. دا به غیر فعال کړه. دا چې غیر فعال کړه، ګوره د دغه مخفي نوم ښکاره کیږي. ماته اپلای کلیک کړئ. مای ډیټا د دې فایل نوم دی او کمپیوټری سیستم ایکسټنشن د دې چی دی نقطه ډی او سی ایکس دی. مثلا د پاورپوینټ چی دی پی پی ٹی ایکس دی. هر چیرته چې تاسو پی پی ٹی ایکس والا فایل ګوره هغه به د پاورپوینټ. هر چیرته چې تاسو ډی او سی ایکس والا فایل ګوره هغه به ډاکومنټ ورډ فایل. اوس که چیرې زه دا بدل کړم، ګوره اې دی باندې رایټ کلیک راغلم، دې ته ما بل نوم ورکړی، دغه مې بدل کړ. دلته مې ولیکه ایم پی فور، ځان نه مې ولیکه. کمپیوټر فکر کوي چې والا دا خو ویډیو ده، ایم پی فور دی کنه، دا ورډ فایل دی. ګوره ایم پی فور ما ولیکه، انټر مې کلیک کړ، یس مې انتخاب کړ، هغه ته ګوره ویډیو شکل ورک. کمپیوټر فکر کوي چې دا ویډیو ده، ځکه کمپیوټر دا نوم نه پیژني مای ډیټا. کمپیوټر هغه ایکسټنشن پیژني، د هماغه په اساس باندې کمپیوټر فایل شناسی کوي، هماغه تایکن ورکوي، تصویر ورته ورکوي. که چیرې زه بل شی وکړم، ګورې دا مې رینیم کړ، دا مې لرې کړ، دینه ګوره زه یو بل ایکسټنشن ورته ورکوم، ایچ ټی ایم ایل مې ورته ورکړه. ایچ ټی ایم ایل دا انټرنیټي صفو ایکسټنشن دی. انټر باندې کلیک وکړه، یس بل شکل یې ورته ورکړه. دا اوس وګورئ، ځکه کمپیوټر دا نوم نه پیژني چې دا ته هر څه ولیکي، قصې کوه پکې، خو هغه نه پیژني، هغه دغه نوم پیژني. زه څه کوم، بیرته راځم، دا څه کوم، دا بیرته ډی او سی ایکس کوم چې هم پخوانی ایکسټنشن ته واړې، ورډ پروګرام ته واړې. انټر مې کلیک کړ، انټر. بعضې کسان څه کوي، لغمانی چل کوي. څه رقم لغمانی چل کوي؟ ګوره هغې داسې کوي، زیاتره وخت کې ته مثلا دا ډېر محرم اسناد دي، د مثال په طور باندې زه ایمیل باندې ایمیل کې لیږم، یا هر چیز کې چې لیږم، دا مې ولیکلو صحیح ده، دا فایل مې ولیکه، دې کې یو خاص راز دی، دا مې ډیسکټاپ کې سیف کړی. دلته اوس دا که زه په ایمیل باندې ولیکم، یو چاته که زما ایمیل چاته څوک ورته لاسرسی پیدا کړي، یا حق کې دا فایل کولی شي خلاص کړي. صحیح ده، پاسورډ به ورته ورکړم، خو پاسورډ بغیر کېدای شي پاسورډ مو تیار شي خلاص کړي. یا په فلش کې زه چاته ورکوم چې دا وګوره، که غواړې چې دا فایل که فلش کې د چا لاس په واسطه باندې لیږي چې دغه فلانی کس ته ویسه، چې هغه پرې پوه نه شي که کاپي هم کې خلاصولی نه شي، څه شی وکړي، ایکسټنشن یې بدل کړي. دا فایل څه چلو کې دلته راځئ، دیز کې نه دی، دا نوم یې ورته بدل کړي. دا نوم به بدل کړي، څه ورته ولیکي، ایم پی تھری به ورته ولیکي. اینڈ او دلته به داسې کې، دلته به ورته یو نوم ورته ورکړي چې مثلا ترانه، مثال په طور باندې ترانه مې ورته ورکړه. انټر مې کلیک کړه، اوس دا ترانې ته واوښته. هغه کسې که دا کاپي هم کې دا کلیک کوي، داسې چې ګوري دا فایل اوکے کلک کړئ، د کچھ شی نشته، داسې رقم فایل دی، نه پکې ترانه نشته، نه کوم بل شی. هغه په حقیقت خبر نه دی چې تا ایکسټنشن بدل کړو، هغه نه پیږم په دې باندې چې دا اصلي ایکسټنشن څه شی دی. خو چې کله فلش کاست ورسېد، ته ورته زنګ وای چې ورور هغه فایل چې دی هغه ایم پی 3 نه دی، هغه به بدل کړي. هغه څه شی دی ورته وای، هغه ڈی او سی ایکس فایل دی. دلته به رایټ کلک کړي، دا به رینیم کړي. څه شی به رینیم کړي؟ دلته به دا لری کړي، ورته وای مای ډیټا په نوم باندې دی اصلي نوم دی، او ایکسټنشن یې بدل کړه. چیش ته تاته بیا هلته معلومات کیږي، ڈی او سی ایکس ته بدل کړه، تاته معلومات کیږي چې دې کې چی دی. انټر کلک، انټر، اوس خلاص کړه، تاته معلومات کیږي دې کې چی دی. نو په دغه شکل باندې تاسو تخنیک وهلی شئ چې څوک ستاسو فایل ته لاسرسی پیدا نه کړي. ډېرې نورې قصې دي، بیا هغه په وخت سره بیا وایي له خیر سره. نو ایکسټنشن موږ دې دپاره استعمالوو چې ایکسټنشن د کمپیوټر مخفي نوم دی، او دغه په واسطه باندې کمپیوټر زموږ فایل شناسی کوي. نو اوس تاسو وګورئ ښه، زه ورته وایم ایم پی فور څه شو. دلته زه راغلم، خو دا زه خلاصومه. ایم پی فور کمپیوټر یې د مصروفه کوي ښه. دلته راځم زه ایم پی فور پیدا کوم. ایم پی فور تاسو وګورئ، دا دی ایم پی فور راغی. ایم پی فور فایلونه په چیش کې خلاصیږي؟ په کمپلیر هغه کې خلاصیږي. مخکې ما درته ویلي کنه، ته کولی شي دا بدل کړي. زه ورته وایم چې ایم پی فور فایلونه ماته کمپلیر کې مه خلاصوه، چیش کې خلاص کړم؟ په دې کلیک کړه، دا نور پروګرامونه هر یو چې انتخاب یې انتخاب کړه. ستا کمپیوټر کې چې څومره فایلونه دي، دا هغه مخفي نومونه دي، ایکسټنشن نه دي. دا سکور هر یو پروګرام ځانته یو مخفي نوم لري ستا په کمپیوټر کې، هغه دلته ټول ذکر شوي دي. صحیح ده؟ نو دې ځینې تاسو هغه بدلولی شئ، لکه تاسو څوک کړه چې ما انتخاب کړه، هغه ځینې ما بدلولی شوه. نو دا موږ سره څه شی په سیټنګ کې کنټرول پنل کې اسوسییټ فایل ټایپس اور پروټوکول ټپ پروګرام چینج آٹو پلے. آٹو پلے خو موږ مخکې ویلې چې فلش پم ورک
ډایرک به خلاصې دل چې بیا غوښتل چې ډایرک خلاص شي خلاص نشي دا خبره خو موږ بل ورځ درس کې وویل کنه نو بیا ضرورت نشي دا تکرار کو په همدې شکل باندې سیټ پروګرام اکسس ان کمپیوټر ډیفالټس دا هغه پخوانی خبرې دي چې مخکې ما ته ویل دا اوس ګور هغه شی دی ته غواړې یو پروګرام په چیش کې خلاص شي نو دې کې نور څه قصې نشته دي رازم بیا کنټرول پنل ته نو دا موږ سره چی شی ډیفالټ پروګرام ډیل ټچ پارټس ته ویل کېږي دا د کمپیوټر نه دی اسمن لیپټاپ دغه ماوس چې دی یو خو دغه ماوس دی کنه دا موز دی کنه یو دغه موز دی چې خپل کیبورډ کې دی رائټ کلک لیفت کلک دا ګوته چې خوځوم نشي کنه دې در ټچ پاډ وي دې چې وي ټچ پاډ ول کیږي دا چې کله ستا کمپیوټر کې ډرایور انسټال نومې دلته راسي اے په دې کلک دغه په اړه ته معلومات راکې بس دې نور چی نشته دی باز کمپیوټر کې نشته ځکه نشته ستاسو کمپیوټر چې ټچ پاډ خپل انسټال یې ضرورت نشته دی نو دا دی ڈیوائس پروگرام پر بارے کی منگا خبر ڈیوائس مینیجر پر بارے کی منگا خبر کری کہ واڑو چھ فلش دا کمپیوٹر بن کو کہ ساؤنڈ بن کو وائی فائی بن کو مخ کی درس کی منگا اوئل ایڈمنسٹریٹو ٹول کے اول درس کی منگا ویلو کور کلک کئی دادے راغے اے دادے راغے منگا ویلو کنا چھ سنگا وائی فائی بند ہے سنگا ساؤنڈ بند ہے کنا دی بارے کی منگا خبر کڑی وے نو ضرورت نشتا بیا دے دا تکرار کم کولے شال تلاٹ چھ نور درسوں نو گورے دن روس تمنگ سر بل چھ دی ڈیوائس ان پرنٹر دی کچیر تاسو غواړی په دې پوښښ تاسو کمپیوټر کې کم ډیوایسونه انسټال دي کم پرنټر انسټال دي کنه نو راشي دلته چراغ لې ډیوایس ان پرنټر باندې کلیک وکي دا اوس موږ ته دا ډیوایسونه انسټال دي زما کمپیوټر کې دا اوس مثلا زما موبایل دی کنه ګلکسی ایس 5 دا مو سره دې کې انسټال شوی زما کمپیوټر پیجن بل دا یو هیډفون دی وایرلس هیډفون دی هغه مې انسټال شوی هغه پیجنې دا یو بل ټلیفون دی دام پیجنې دام پیجنې یوز بی ریسیور هم پیژني او دا چې دغه پرنټر دی دغه دا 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 چې ګوري دا خپل وخت چې تاسو وینډوز انسټال کې خپل سر راځي حقيقي پرنټر دغه دی چې زما کمپیوټر کې انسټال دی او دا هم ګوره آی پی لري آی پی په دې معنی چې دا ما په نیټورک باندې انسټال کړی دی نیټورک د طریق نه زما کمپیوټر کې دا پرنټر نشته دا بل ځکه دی خو ما د انټرنیټ نیټورک د طریق نه خپل په کمپیوټر کې انسټال کړی او زه پرنټینګ کوم دې د پاره هغه کې چې څومره پرنټر ستاسو په کمپیوټر کې انسټال یا غنومونه دلته راځي که غواړي ریموو یې کې د مثال په تور باندې زه غواړم دغه ریموو کوم دا ډیوایس یو ډیوایس ته یو پرنټر دا ډیوایس ریموو کوم ریموو ډیوایس باندې کلیک کړه یس انتخاب کړه اوس د نروسته به زما کمپیوټر دغه ټلیفون نه پیژني چې ډیلیټ شو مجبور یم هغه سر نه ور سره پیر کوم زما کمپیوټر یو پیژني بیا غنه فایل نه دا ریسیو کوي یو دنه فایل نه غا ریسیو کوي صحیح شو کم پرنٹر ریموو کیا مثلا پا ماغا کلک ہے ریموو پر ڈیوائس پانے کلک ہے ماغا ریموو کی کسی نیڈ ریموو کوم سکتا ماغا انسٹال کرے اسے ضرورت دا چیزی ریموو کوم صحیح دا گورے دا ماغا ریموو کو اے یس میں انتخاب کو دا ریموو شو لارا ختم شو اس چیزا کلا پرنٹ کاؤ ما لارا شم ورڈ پروگرام خلاص کم گورے ورڈ پروگرام چیزا خلاص ہو ما لکل کاؤ ما اے کنٹرول پی بانے کلک کم چی یو فائل پرنٹ کم گورا اگا پرنٹر دل تبیخی نشتا رشتا نشته زه مجبور یم څه وکم چې سر نه غو پرنټر د نیټورک د طریق نه انسټال کوم ګور راغلم رن ته رن کې غای پی لیکم لس یو سل پنځو سل ډیر شزما دغه بل کمپیوټر آی پی د چپاغه کې زما پرنټر انسټال دی په دې مې کلیک وکړو هغه د پرنټر دلته راغی نو سګور دا شیر شوی دی په دې رائټ کلیک کوم کنیکټ ورته وایم دا به اټومیټیکلی انسټال شي او هغه ته به بیرته د نوم پیدا شي بیا زه کولی شم د پواسطه باندې پرنټینګ وکم دا د بیا پورته خبرې دی نیټورک خبرې دی ګوري دا پرنټر به دلته راځي خازه ریفرش کوم داسې ریفرش می چې کلیک ا اول خو بدل ترایشي دیز کې زل تراغلم کنټرول پی باندې می کلیک وکړو دلته وګوري نو می راغله دی کند راغله دی صحیح د مثال په تور دا ما پرنټ کړه زما دفتر کې دلته پرنټ شو دا ورقه دیز نه زما دفتر کې ورقه دا اوس پرنټ شو صحیح شو نو دا نوم به دلته راځي ګوري دا نوم دلته راغی راغی کرانه غي نو په دغه شکل کوم پرنټر چې تاسو انسټال کړی نو ملته راځي او کوم ډیوایسونه چې تاسو کمپیوټر تر اوسه پورې نه پیژندلی صحیح دا اوس ګور دینه پیژندلی دینه پیژندلی یا به لین کې مشکل یا به صحیح کنیکټ شوی نه سره بل کچیر ته غواړی یو ډیوایس انسټال کړي مثلا کیمرا یا نور شی دی ځنه کولای شي نن سبا خو داسې دي چې کمرې پلګ ان پلی دی پلګ ان پلی دی ته ول کیږي چې کمپیوټر سره وصل کې خپل انسټالیږي ضرورت نشته چې تلاړ شي سیټ اپ ډاونلوډ کړي بل شي زیاتره پرنټر هم دسی دي سی ڈی شان ته ضرورت نه لري کمپیوټر سره چې وصل کو خپل انسټال کیږي هغه ته پلګ ان پی وي او بل دغه چې خپل سی ڈی با انسټال هغه سافټویر به د انټرنیټ نه ډاونلوډ هغه به انسټال کړي که پرنټر اٹکه من ول دي ځنه کول شي که ډیوایس اٹکه دي ځنه کول شي کیوري ډیوایس ریموو کړي دي ځنه ریموو کړي نو دا موږ سره کنټرول پنل کې چی شي ډیوایس ان پرنټر پادشوا ایز اف اکسس سودا نور خبر ان شاء الله دی باندې بل لیکچر کیا بل ورځ به خبر یو ان شاء الله الله رضا وکړي